پیدام محور خوش آمدید. وزارت صنعت و تجارت میگوید که در زمینه گسترش روابط بازرگانی افغانستان با کشورهای منطقه و جهان و جلب سرمایه‌گذاری در بخش‌های گوناگون سهولت‌ها را فراهم ساخته. به گفته مسئولان این وزارت نزدیک به 800 میلیارد افغانی سرمایه‌گذاری در بخش‌های معادن، ترانسپورت و کشاورزی صورت گرفته. سخنگوی وزارت صنعت و تجارت در بخشی از سخنانش میگوید سال پار نزدیک به 10 میلیارد دلار داده‌ستد انجام شده. در نخستین روز ارائه دستاوردهای نهادهای حکومتی، وزارت صنعت و تجارت درباره کارکردهای یک سالش میگوید که این نهاد برخی از برنامه‌ها را به منظور رشد و توسعه تجارت و ترانزیت عملی ساخته است. معین وزارت صنعت و تجارت میگوید که در یک سال پسین برگزاری نمایشگاه‌های تولیدات و محصولات افغانستان در داخل و خارج از کشور، ایجاد صندوق پشتیبانی از سکتور خصوصی، فراهمسازی تسهیلات در ترانزیت، ایجاد و فعال کردن چتر واحد طی مراحل اسناد صادراتی، مدیریت بهتر توزیع جوازنامه‌ها، تحکیم و گسترش روابط بازرگانی با کشورهای همسایه و منطقه از مهمترین کارکردهای این وزارت به شمار می‌رود. صنعت و سوداگری وزارت د اسلامی امارت د اقتصاد محور پالیسی لمخه د خصوصی سکتور څخه ملاتړ ته په خپلو لومړیتوبونو کې ځای ورکړی. همدارنګه یاد وزارت د اسلامی امارت د کاری اصول و پرانا که لازم گامونه و چت کری دی. وزارت صنعت و تجارت میگوید که در زمینه سرمایه گذاری سهولت ها را برای سرمایه گذاران داخلی و خارجی فراهم ساختند و حدود 800 میلیارد افغانی سرمایه گذاری در بخش های معادن، ترانسپورت و کشاورزی صورت گرفته است. مسئولان این وزارت می افزایند که برای سرمایه گذاران افغان که در ایران و پاکستان هستند تسهیلات را ایجاد کردند تا دارایی هایشان را به کشور انتقال دهند. افغانستان که لوی سرمایه گذاری چه شویده غد معدن و بخش که شویده چه قریب 1500 میلیارد افغانی دی او همدارنگا پا ترانسپورت که شویده چه قریب 1.5 میلیارد افغانی دی او 1.5 میلیون افغانی پا زراعت که شویده. سخنگوی وزارت صنعت و تجارت میگوید که در سال 1402 خورشیدی حدود 100 کارخانه ایجاد شده و برای بیش از 1000 شرکت صنعتی و تولیدی جواز دادن و در زمینه واردات ماشین‌آلات و مواد خام نیز تسهیلات به میان آمده است. ایجاد اشتغال برای 646000 تن به صورت مستقیم در سال گذشته در مرکز و ولایت از طریق برنامه‌های حمایتی و توانمندسازی فابریکات قالین، تشبثات کوچک و متوسط و همچنان عقد تفاهم نامه ها با مؤسسات. افزایش تعرفه بر میوه تازه و سبزی از سوی پاکستان نیز از چالش های بازرگانان است. رئیس بخش توسعه وزارت صنعت و تجارت میگوید که تلاش دارند تا به این مشکلات از راه های دیپلماتیک رسیدگی کنند. کله چې موږ له هغوی سره له خپلو دیپلماتیکو چینلونو خبرې وکړلې، نو د هغوی جواب دغه و چې تنها د په تاسو نه دي، د په ټوله دنیا دي. موږ د IMF قرضدار یو او د IMF د هماغه پالیسي په اساس باندې دغه ټکسونه اوس اضافه شول. موږ موټروانان او پاکستانی موټروانان چې د افغانستان او پاکستان په منځ کې د ترانسپورت مسؤلیت په غاړه لري، د انتقال هغه د هماغه سند په واسطه د شپږو میاشتو دپاره چې د موټروان عکس اخیستل کېږي او د ده د موټر عکس یې د یو همکار یا کلینر موږ ورته ویلی سو، دا دواړه کسان بدون د پاسپورټه بدون د ویزې ربط آمد کولی سي. وزارت صنعت و تجارت همچنان افزوده که در سال پار حدود 10 میلیارد دلار داد و ستد با کشورهای منطقه و جهان صورت گرفته که از این میان 1.8 میلیارد دلار آن را صادرات تشکیل می دهد. به ادامه محور خوش آمدید. در این بخش از محور بیشتر صحبت میکنیم با مهمانان آقای نازک‌میر جارمل، آگاه مسئول اقتصادی که از طریق خطسکای وصل هستند، و آقای عبدالجبار صافی، رئیس اتحادیه صنعتکاران در اینجا در استودیو حضور یافتند و بیشتر در رابطه با فرصت های سرمایه گذاری و داد ستاد با کشورها و رابطه تجارتی. خیلی خوش آمدید، سپاسگزار حضورتان. صافی سپ جدا با شما آغاز بکنیم. همواره گفته میشه و شنیدیم نزدیک به 3 سال کزاکیمنت گذشته گفته که افغانستان حالا نسبت به هر زمان دیگر آماده است که سرمایه گذاری صورت بگیرد. در این خصوص فرصت ها هم ایجاد شده و سهولت ها هم گفته میشه که ایجاد شده. فکر میکنید حالا افغانستان نسبت به هر زمان دیگر مناسب ترین مکان برای سرمایه گذاری است و چه فرصت های ایجاد شده فکر میکنید؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو محترم لیدون کوټول او ملمت زرمل سب د ټولو ته سلامونه احترامات وړاندې کوم. موږ او تاسو پیګو چې د ټوله دنیا کې
چې هر مملکت د خپل هواد د پاره سرمایه خارجي او داخلي سرمایه گذاري جذب کی او و غواړي چې په دې ملک سرمایه گذاري وکړي، خصوصا چې اوس موږ تاسو په افغانستان په خپل هواد باندې باس کو. دوه اساسي ډېرې نقطې وي، یو امنیت وي چې په هغه ملک چې سرمایه گذاري کیږي باید پر امن اوسي، پر ټول ملک باید امن اوسي، او دویمه برخه هغه ده چې فساد باید نه اوسي په دې کې. نو دغه دوه برخې ډېر امکانات برابر کړي دي، او خصوصا درېیمه برخه بیا هغه د جغرافي موقعیت دی، یو مملکت چې په هغه کې کم امکانات د سرمایه گذاري لپاره کم بستر جوړ شوی، او د دې لپاره په کومو برخو کې باید سرمایه گذاري وکړي، او د دې لپاره مهمه پالیسي ده چې کم امتیازات باید ورکړ شي. نو همدا ده چې الحمدلله په افغانستان کې امن دی، او فساد تقریبا که 95% وي نشته انشاءالله مخکې حکومت نه، او همدغسې په تاریخ کې په افغانستان کې چې هغه امکانات دي، په مثال په معدنو کې چې نړۍ ورته متوجه ده او په دې کې غواړي سرمایه ګذاري وکړي، موږ یو وارداتي ملک یو، په صنعت برخه کې، په زراعت برخه کې، په ترانسپورت برخه کې، په ټولو برخو کې یو سرمایه ګذاري دپاره آماده ده چې خلک سرمایه ګذاري وکړي. خب آماده هستن، گفتین حالا فرصت های ایجاد شده، ولی ببینیم از یک طرف اگر امنیت هست، اگر فساد از بین رفته، ولی تعذیرات بانکی وضع است، محدودیت ها بر افغانستان وضع شده، و گفتم میشه مهمترین مسئله ایست که بیمه سرمایه گذاری در افغانستان وجود نداره. این چالش ها نستا اینجا فکر میکنین مانع شده، مانع بزرگترین سرمایه گذاری ها در افغانستان؟ بلکل، زده است ویل شم که چرت من خپل د مملکت حالات په دی سخت و شرایطو که چه من گویا چه مثال یا سرمایه گذاری خلق روزی اکثر د خارجی یا داخلی دوستان سره چکینو، نو هغه د بانکونو د مشکلاتو سره مخ شوي دي چې خپلې پیسې نه ترانسفر کولی شي په اسانه طریقه باندې. په دې حالاتو کې ځکه زموږ د یو تعذیر لاندې استو، او زموږ پیسې هغه سرمایه چې کنګل شوې ده، او زموږ نورمال ډول د نړۍ سره هغه رابطه د راکړې ورکړې هغه تقریبا 40% شاید 30-40% هغه په ټپه ولاړ ده، که هم دا هغه مصارف ډېر زیات شوي دي. دا هم ده، او سیاسي برخه هم ډېره مهمه ده چې زمونږ حکومت په رسمیتو نه دی پیژندل شوی، دا ټاکنۍ دي. د بیمې سیستم هم دا مونږ منو چې دا شته دی، بعضې تخنیکي نور هم ستونزې شته. خو په دې حالاتو کې چې افغانان په ملي احساس باندې راغلي سرمایه ګذاري کړې ده، په پروژو کې کار روان دی، خصوصا د وزارت معدن په برخه کې ډېر زیات قراردادونه شوي، وزارت زراعت د خلکو سره قراردادونه کړي دي، په زرهاوو کسانو هغوی جوازونه اخیستي، په دې وخت کې سرمایه ګذاري دپاره آماده شوي. نو دا که چېرته دغه دوه نقطې زمونږ د افغانستان دپاره حل شي، چې څه مملکتونه په رسمیت وپېژندل شي، او د بانکونو بیا به تاسو وګورئ چې په ډېره لوړه کچه به سرمایه صافی اشاره کردین که کوتاه اشاره بکنین در رابطه به یې خب جدای بحث افغانا که خب لحاظ احساس ملیشان که بوده آمدن سرمایه گذاری کردن، ولی خارجی هم در افغانستان آمدن سرمایه گذاری کردن، به ویژه چین سرمایه گذاری هنگفته داشته در طی 3 سال حاکمیت. اما با وجود اینکه مشکلات وجود داشته، چگونه دلخوش کردن بیان در افغانستان؟ مثلا بیمه وجود نداشته باشه، مشکلات در انتقال پول وجود داشته باشه، دادستان رو شاید هک باید باشه نبوده، سر از اون چطور آمدن به افغانستان تا اینکه سرمایه گذاری شکل گرفت؟ دری مهم برخه دی، یو داده چه آینده در افغانستان حوال که خصوصا زمونږ هم سکتور خصوصی ټول فابریکه داران و کاغذ تجاران و یو دار یو ترس لروده چه خدای من کم حالات بلار شو، ولی اوز داد من آقا تجارت و فابریکی فعال و ساتر شوی تجارت نرمال دا ور راغه قاطی و قیمتی را نقل ده کرنسی با قیمت که تدی پزه بانده چه خپل قیمت دلا سور که آقا نور و ساتر شو، او هم داغه سی بعضی امکانات چه دا اسلامی امارت دا حکمت نه دا سکتور خصوصی تا خصوصا تجاران تا ورکر شو، دا پا خپل دا تشویق او دا دا پار آمادگی خیچی خلق پا افغانستان که سرمایه گذاری و که ویوازی افغانان نه چه خارجان هم منگو تا سولی چه ور 15.5 میلیارد څو د هفتې مخکې قرارداد امضا شو، د هغې نه مخکې 6.6 میلیارد ډالر، دغه پخپله یو خلکو ته ډاډ ورکوي چې په دې وخت کې سرمایه گذاری. بسیار تشکر برمیگردم، سپاسگزارم. جناب ملصب، خیلی خوش آمدین، سپاسگزار حضور شما در این بخش از محور. عزیز شما له مسیر طی شده 3 سال گذشته امارات اسلامی فکر میکنین و تلاش هایی که صورت گرفته فراهم سازی سهولت ها در خصوص سرمایه گذاری در افغانستان چقدر قناعت بخش و بسنده بوده؟ زه هم په خپل وار سره بهرام صاحب تاسو ته او محترم صافی صاحب ته او د تاسو تخنیکی اداري همکارانو ته او د تاسو د تلویزیون لرې د افغانستان ټول لست سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. وعلیکم السلام، ډېر مننه راغلی. تیر درې کالو کې چې کوم بستر په افغانستان کې د پانګونې لپاره چمتو شوی ده، تر ډېره حده پورې په داخلي او د سیمې په هېوادو ته د قناعت وړ ده.
سیاسی یا ستر نړیوال موضوعات هغه بیل دي. یو دا چې د موږ اقتصادي چارې آیا په همدغه امکاناتو په همدغه حلو زرو باندې تکمیلېدی شي که نه شي تکمیلېدلی دا بیل بحث ده. خو د افغانستان اسلامي امارت کوم امکانات چې دوی درلودل په داخل کې هغه داخلي امکانات دوی په کار اچولي دي، تر ډېر حده پورې داخلي پانګوال تشویق شوي دي، هغه کومې اسانتیاوې چې د دوی په وسه کې وي، که هغه د ټکس کمولو که د مځکو د ویش قوانینو په هغې کې اسانتیاوې راوستل، د معدنو په هغه بیوروکراسۍ چې مخکې معدن د معدن یو قرارداد په ډېرې بیوروکراسۍ نه به ته راتېرېدلې، بیا به د معدن یو قرارداد ته رارسېدلې، هغه لارې چارې تر ډېر حده حل شوي دي. دا چې مثلا ولې ستره پانګونه په افغانستان کې نه کېږي یا ستر پانګوال ولې په افغانستان کې نه تشویقېږي، دا ډیر زیات عوامل او ډیر زیات اپشنونه لري. تنها امنیت او د مځکو ویش مثلا دغه کوم بستر چې آماده سوی ده، دا تنها دا نه ده. یو پانګوال چې یو چیره پانګه کوي، اول له هر چې نه مخکې دی د خپلې پانګې د خطرات مطالعه کوي، له خطراتو نه بعد د خپلې پانګې مسؤلیت مطالعه کوي، پس له هغې نه د خپلې پانګې نه چې بیرته کوم چرخش یا کوم سرکل دته چې کوم سود یا مفاد او ګټه دته راځي، دا دریم اپشن په پانګونه کې ده. که چیرې د دغه د پانګونې لپاره هغه د سود لیمیټ یا هغه د نفع یا د مفاد لیمیټ مشخص نه اوسېږي، ورته ښکاره ونه اوسېږي، بیا هم انګېزه کمه ده. اوسنیو شرایطو کې په افغانستان کې مثلا قیامتونه یا دلته د قیامت یا د تولید نرخ، د تولید نرخ تر اوسه پورې په افغانستان کې تثبیت شوی نه ده. اگر چې دا معلومات له ما نه به صافي صاحب سره ډېر زیات وي، ځکه دی عملي په صنعتي ښارګوټي کې، بیا د دغه صنعتي ښارګوټو د اتحادیې مشر ده، تر اوسه پورې د موږ د صنعت د تولید نه هغه کوم اهداف یا کوم مفاد چې موږ په ذهن کې لرو یا ورته په پلان کې لرو هغه لاسته نه شو راوړلی، ځکه دلته د اولیه موادو لپاره، دلته د اساسي بنسټیزو کارو لپاره تر اوسه پورې کار نه ده سوی. هغه وخت کې به موږ زیاته پانګه افغانستان ته متوجه کړو، راجلب کړو، چې دلته اساسي خام مواد، برېښنا، دلته د کارخونو لپاره دغه اسانتیاوې او دوی ته یو اساسي مددې تر څنګه چې افغانستان ورته مارکیټ وي په سیمه کې یو مارکیټ ورته پیدا کړو. که چېرې د موږ تولید لپاره مارکیټ ونه اوسېږي او د موږ د تولید نرخ له نړیوال ریټ نه ټیټ پنته تمام نه شي، هیڅکله هم دلته نړیوال پانګوال یا سیمه ییز پانګوال یا په هیواد دننه پانګوال غټې پانګونې ته نه تشویقېږي، ځکه د ده برګشت د پیسو ورته ستونزمن ده. د دې تر څنګه چې په خارجي پانګوالو لپاره نورې ستونزې هم شته، نړیوال مشروعیت ده، د افغانستان سیاسي وضعیت ده، دلته نړیوالې بیمې تر اوسه کار نه ده شروع کړی، نړیوال بانک تر اوسه دلته بیا فعالیت نه ده شروع کړی، په سترو اقتصادي سازمانو کې افغانستان تر اوسه خپل عضویت ترلاسه کړی نه ده. دا ټول هغه عوامل دي چې د افغانستان اقتصاد دلاره پر سر باندې سن یا فندی تر اوسه هم اشاره داشتن. درست هم ما میبینیم منوز یک شماره از کشورها آماده هستند، با وجود از اینکه مشکلات وجود داره، چالش ها وجود داره، اما متقبل شدن و پذیرفتن خطرات هم آمدن سرمایه گذاری کردن. از جمله مثلا چین میتونیم بگیم، در همسایگی ما ایران هم بگیم و کشور دیگر هم انوار در نشست های متعدد وعده سپردن که من در افغانستان سرمایه گذاری میکنند، از جمله کشورهای آسیای مرکزی. تاسو وګورئ چین هم ته دا اوس ویلان دي چین قراردادونه ورته مشکلاتو باندې اغشته دي. یو په کارا ظاهري بڼه ده، په هغه کې تاسو څو ورځې مخکې ولیدل د مس عینک ټولې چارې چې د افغانستان د اسلامي مربوط کېدلې هغه چارې ټولې تکمیل شوې دي، خو بیا هم ام سی سی یا چینایي لوری وایي چې اوس هم مشکلات خلاص نه دي، مشکلات پاتې دي، مشکلات نور مشکلات پاتې نه دي، مشکلات د افغانستان دننه کاملا حل شوي دي. کوم بستر چې د افغانانو لپاره هغه بستر آماده شوی ده، اوس هم چینایي کمپنۍ د پیسو انتقال یو چالش بولي، مثال همدلته د نړیوالې بیمې بیا فعالیت یو چالش بولي، همداسې مثال د قشقري او یا مثال د عمودریا اوزه کې چې چینایانو کوم قرارداد کړی ده، کوم لیمټ چې دوی په دې درې کلو کې وعده کړی چې دوی به وګوره پانګونه کوي، تر اوسه د خپلې پانګونې دېر سلنه پانګونه دوی نه ده کړې. یعنی دوی اوس هم ستونزه یادوي، ځکه مثال دغه ستونزه بله ستونزه نشته. افغانستان کې الحمدلله امنیت تامین ده، سره کټ نشته، خو دغه نړیوال دوی ویلي چې مثال نړیواله ستونزه ده، هغه نه یادوي، بیا همداسې غیر مستقیم چې افغانستان کې اوس هم د پانګونې په وړاندې باندې ستونزې شته. بېرته راګرځم، ډېره مننه صافی صاحب. حالا چیزی که امروز وزارت صنعت و تجارت آمار دادن، گفتن که نزدیک به 800 میلیارد افغانی سرمایه گذاری در بخش های معادن، ترانسپورت و کشاورزی صورت گرفته. حالا فکر میکنین یک آمار مناسبی است، حقیقی است یا مبالغه آمیز است؟ چگونه است فکر میکنین؟ زما په آن باندې کچیرته وګورو
سرمایه گذاری شوی په افغانستان کې دا کوم چې دوی یادونه کړې په دې ټولو برخو کې او څومره مقدار خودلې دغه په افغانستان کې سرمایه گذاری شوی ده په دې کې هیڅ شک شو بنښت او خو صادرات هم دوی ویل چې په ډیره کمه کچه تقریبا 100% وو واردات زموږ په افغانستان کې په لوړه کچه ده په دغه کې مهمه دا خبره ده چې شاید په یوازې مونږ تاکیه په صادراتو باندې ونکړو چې مونږ ویو چې په هغه صادراتو چې د افغانستان نه بیرون ته صادریږي او په تیګو یا په اموالو د تولیدي یا په وچه میوه تازه میوه په ډیرو برخو کې مونږ باید یو بل آپشن چې هغه ډیر مهم دی چې د وارداتو په کمښت کې په دې کې په کم ځای کې مونږ کار کولی شو کومې فابریکې مونږ تولید لپاره اماده کولی شو هغه سرمایداران چې راځي نوې فابریکې ایجادوي یا په افغانستان کې سرمایه ګذاري کوي مونږ باید څنګه کولی شو چې مثال یو جرابې دي یا نور شیان دي داسې دا یو مثال ماته درکه چې یو ماشین $15,000 باندې کیږي د $15,000 یو په کور کې کولی شي چې یو کورنۍ ته خپل دغه روزانه خپل عواید لاسته راوړي همدغسې د $10,000 د $1,00,000 همدغسې ته میلیونو پورې تر $10,000,000 پورې شل دېرش څلوېښت پنځوس پورې چې څومره سرمایه ګذاري ده یعنې د دې خوا کې باید مونږ څنګه یوازې دا نه کوو چې مونږ څومره واردات لرو او صادرات باید پورته کړو د دې په خوا کې مهمه دا ده چې مونږ د وارداتو مخه ونیسو او د هغې دپاره یو منظم پلان جوړ کړو د هغې دپاره مونږ په کومو برخو کې چې وزارت مالیه دې کې مسؤلیت لري چې باید ګراف پل وښیي چې مونږ په کومو برخو کې که په افغانستان کې سرمایه واردات کړي دي او د دې دپاره د وړې کچې ما تاسو ویل چې $15,000 تر $1,000,000 پورې په کومو برخو باید سرمایه ګذاري وکړو بلکل د خپل بلانس جوړ کړي نو یوازې دا نه کوي چې که څومره مونږ واردات نو مونږ به صادرات باید اضافه کړو د دې بیلانس په دې جوړیږي چې مونږ د وارداتو مخه په دې آپشن باندې کار وکړو او د صادراتو په آپشن باندې کار وکړو چې واردات هم کم شي او صادرات زمونږ پورته شي مونږ وکولی شو بیلانس جوړ وای چې چون چې ممکن است وای برنامه‌ای که در حال حاضر ما پیش گرفتیم با سیاست که از بالکل برنامه کنی داریم مثلا دیگه دو په دې باندې مونږ انتقال نکوه خو مشوره ورکو چې یوازې نشي کېدل چې وزارت تجارت خپل پلان نه جوړ کړي یوازې نشي کېدل چې کمیسیون اقتصادي خپل پلان نه جوړ کړي دا داسې کېدل چې زمونږ اقتصاد پوهان او خصوصا هر وخت مونږ صنعت او صنعتکاران با تجربه تجاران او د دې سره سره د سکتوري وزارتونو کینو چې مونږ په سره کم بلان جوړول شو په دې باندې ډیر اسانه کولای شو چې د آسیا په زړه کې د افغانستان په دې جغرافي موقعیت کې مونږ د وارداتو او د صادراتو بیلانس او د تولید طرف ته د دې لپاره یو منظم پلان جوړ کړو چې د صادراتو بیلانس پر جوړ کړو که یوازې مونږ دا ویو چې صادرات باید وکړو په کومه برخه کې وکړو او وارداتو مخه نه شو نیولی نو دا په خپله هیڅ وخت بیلانس نه جوړیږي درسته و هرچند در رابطه با سرمایه گذاری صحبت میکردیم گفته میشه که خب حالا افغانها در بیرون از کشور یک سرمایه هنگفت را دارن و خصوصا در کشورهای همسایه هم که هستن و حتی در کشورهای عربی بسیار سرمایه گذاری هم دارن فکر میکنین حالا شما یک عزیزتی صحبت میکنین اطمینان داده میتونین برشان که حالا افغانستان میتونه امن باشه بیان هم سرمایه شنا در افغانستان اینجا سرمایه گذاری بکنن در حقیقت منفعتش به مردم هم برسه و خودشون هم از هر لحاظ بلکل به دیر آسان کار که دلش تقریبا اتا افشنه دی چې مونږ ویو چې د مالی سیستم مونږ څنګه جوړ کړو چې زمونږ داخلي خلک ځکه د یو سرمایه ګذار لپاره درې شیان شرط دي او هغه مهم دي تشویق حمایه مسؤلیت په دې درې برخو کې څنګه مونږ یو پلان جوړ کړو چې زمونږ خپل اول داخلي سرمایه داران چې هغه دوبۍ کې انتظار ناستي هغه ترکیه کې انتظار ناستي هغه روسیه کې انتظار ناستي په میلیونو ډالر د دوی سره شته سرمایه ګذاري هلته کړې او بېرته راشي افغانستان ته تشویق شي چې دوی څه رقم تشویق کړي دوی څه رقم باید مسؤول اوسي په دې ځای کې د فزیکي لحاظ نه د حقوقي لحاظ نه په ټولو کې د دوی سرمایه د دوی په برخو کې همدغسې دوی حمایت شي چې په کومو برخو چې په افغانستان کې دوی سرمایه ګذاري کوي او دا یو وارداتي ملک دی مونږ سره ایران دی مونږ سره پاکستان دی مونږ سره هند دی مونږ سره چین دی مونږ سره ترکیه ده اوس ازبکستان ډېر په تیزۍ سره د صنعت کې مخکې روان دی د دې په مقابل کې په کومو پالیسیانو نه کم تشویقي پلانونه مونږ کار واخلو تر څو پورې وکولی شو نوي سرمایه ګذاره افغانستان ته تشویق کړو او زاړه وساتو او دوی د روش طرفدار کړو بسیار تشکر سپاسګزارم و جرمن څه فکر میکنین در حال حاضر به خاطر رونق اقتصادی و تجارت و مسائل اقتصادی و داد و ستد ما با کشورها و در کل برنامه سیاسی چقدر روی یک برنامه داریم حرکت میکنیم؟ ما مخکې وویلی چې د افغانستان اسلامي امارت په تېرو درې کلو کې ډېر کارونه د افغانستان د اقتصادي ستراتیژۍ د اقتصادي او منظمه پلان لپاره ډېر ښه تر اوسه مخته راغلي دي داسې مثالا نړیوال چالو شو یا سیمه ییز چالو شو تر دې نه اضافه چانس ورته په لاس نه ده ورکلی هغه بېله موضوع ده خو بیا هم پکار ده چې نور هم له دې نه ډېر کار وشي له دې نه زیات کار وشي تنها دلته
د افغانستان ستونزه مثلا تنه کارخانه جات نشي علاوه دغه کارخانو کې د موږ د کارخانو په تعداد کې زیاتوالی راولو افغانستان مشکلات یا د افغانستان د وارداتو مخنیوي تنها د کارخانو زیاتوالی نشي کولی. په افغانستان کې ډیر مهم موضوع دی چې موږ باید کم شی تولید کو، هر داسې شی تولید کو چې په غو کې موږ نسبت د ګاونډي له هیوادونو نسبي مزید ولرو، یعنی د کې امکانات د هیواد دننه که هغه د خام موادوی کدی هغه دی بریکنای کدی هغه دی مارکیټی دغه لپاره موږ داسې یو بستر داسې یو شی انتخاب کو چې هغه وکولای شو چې مثلا په یو مناسب ریټی بازار ته تطبیق کو. بل دی افغانستان تولیدات باید داسې معیار ته ورسیږي په داسې شکل باندې تولید شي او بازار ته ارزه شي چې موږ د ګاونډي هیوادو قیامت را وګرځو. کچیر موږ په هیواد کې اب څومره زیات تولید ولرو قیامتونه راوونه سو غرزولای، نو دا په دې معنا ده چې کله به موږ صنعت او د موږ تولیدات رښتو نسی کولای. هر وخت موږ نړیوال د موږ ته د تولید ریټ ټیټ تمام سو او دلته قیمتونه موږ راو غورځولو دي، د خپل بیا د وارداتو یې د وارداتو مخه په خپل نیول کیږي، ځکه د موږ داخلي تولید د بیلګې په توګه موږ ته 100 روپۍ تمام سي او له وارداتي توکو موږ ته 160 تمام سي، پرته له شکه بیا خلک له داخلي توکو نه استفاده کوي. د ما په خپل شخصي نظر باندې تنها د تعریفي سیاست دا کارا سیاست نه ده چې موږ تنه تعریفه لوړه کړو. تعریفه لوړول دا د غریب بیچاره او د مظلوم په وګو باندې یو اضافي بار ده چې موږ یې کړو. موږ باید داسې تولید ولرو چې هغه تولید کې موږ دلته مزید ولرو، دلته موږ لوړ لاس ولرو. د موږ تولید باید نړیوال قیامت را وګرځي، سیمه ییز قیامت را وګرځي، خپل به د موږ صنعت رشتو کې د موږ تولید به رشتو کې. له داسې یو سیاست نه باید پشتیوانه وشي، له صنعتي کارګوټو نه له تاجرانو نه په کوم برخه کې باید ملاتړ وشي، داسې ملاتړ وشي چې د هغوی صنعت ته داسې وده ورکړه، برخ ورته وړیا کړه، خام مواد ورته په اختیار کې ورکړه، د مځکې ټکسونه ورباندې کم کړه، مالیاتو سیستم ورته اسانه کړه، اداري بیوروکراسي له منځه بیسه. په هغه صورت کې به هم صنعتکار تشویق کیږي، هم به پانګوال تشویق کیږي، او دلته به د دوی لپاره د یو مفاد لیمټ معلوم شي چې زه په دغه سرمایه ګذاري کې په کال کې په میاشت کې په شپږ میاشتو کې د ما د پیسو چرخش په داسې یو شکل ده چې ما ته یو مشخصه ګټه یو لاسته راوړنه لري. په هغه وخت کې به هم داخلي سرمایه ګذاران پانګوال تشویقي، هم به نړیوال تشویقي، هم به سیمه ییز تشویقي. که څو تر هغه وخته پورې چې دغه لارې چارې منظمې نه شي پانګونه به روانه وي، خو په داسې شکل نه، قناعت بخش نه، لکه اوس هم چې ډېر کارونه سوي دي. مثلا تر ډېر حده پورې د قناعت وړ هم ده، هیله او تمه کیږي چې دغه هغه کارونه چې په زموږ کې اقتصاد او زموږ په صنعت کې اصلاحات راوستلی شي، هغې ته باید زیات کار وشي. برمیګردم به جمع بندی هم میخوام برمیګردم به صافی صاحب اگر جمع بکنیم. حالا فکر میکنین همواره تاکید بر این کردیم که افغانستان باید کشور صنعتی شود و از واردات سیاست جانشین واردات هم خودداری بکنه، چون این چیز با در حال حاضر در مسیر یک حرکت میکنیم یا حرکت کرده ممکن هست یا نه نیاز به بازنگری در سیاست و پالیسی داره؟ مکمل لکه څنګه چې اوس موږ روان استو دا تقریبا کوي هم چې 10% په دې لپاره د صنعت د تشویق حمایت لپاره کار شوی دی او په دې باندې روان استو. ولی سل برخه یعنی سل فیصد باید موږ په کومو برخو باندې کار وکړو چې افغانستان یو صنعتي مملکت کو. که یوازې موږ ویو چې تر اوسه پورې درې کاله کیږي خلک منتظر دي، باید ځمکې ورشي، قیمت یې مناسب وسي، د مالي سیستم ورته مناسب وسي، د بیمې سیستم ورته جوړ شي، د تدارکاتو سیستم ورته جوړ شي، نندارتونونه دوی دپاره جوړ شي، د خارجي مارکیټونه دوی دپاره وشي. داخلي مارکیټ د هر مملکت دا ذمهواري ده. یوازې دا نه کیږي، زیرمال صاحب هم دا خبره وکړله چې زه لږ د دې خلاف یمه چې تر څو که قیمتونه موږ تعرفه پورته کوو نو دلته زموږ مستحلک چې د هغه د مشکلاتو سره اخته کیږي. زه وایم چې تر هغې پورې موږ د خارجي اموالو مخه ونه نیسو په تعرفه باندې، نو دلته به څنګه چې په نطفه کې زموږ صنعت د منځه وړي. دا ډېره مهمه خبره ده. ایران چې د سبسیډي ورکوي، پاکستان سبسیډي ورکوي، چین سبسیډي ورکوي، هند سبسیډي ورکوي، ترکیه سبسیډي ورکوي، ازبکستان سبسیډي ورکوي، او زما خپل دروازې ورته خلاصې پرېږدم چې زما مستحلک دی. په نړۍ کې زه دا یو خبره ده کومه په هر وخت چې قیمتي دومره خلکو باندې تاثیر نه دی اچولی، د یو مملکت په خلکو باندې ولې بیکاری چې د هغه خلک د منځه وړي چې هغه دپاره کار نه کوي. که چېرته موږ لږه تعرفه پورته کوو نو دلته به لسهاو فابریکې جوړېږي، په میلیونو یا په زرهاو کسانو دپاره د به کار زمینه برابرېږي. موږ باید دا بلانس وسنجوو، دا باید د یو ریسرچ نه، یو سیستم نه، قانوني نه، د ټولو لحاظ نه وسنجوو چې زموږ ګټه په کوم ځای کې ده. بیا باید د هغې دپاره یو
سیستم جوړ کړو چې تر څو پر خپل صنعت حمایت وکړو. تشکر سپاس ګزارم. باز یورمل چې سیسونم فرصت هم کې د اختیار شما اس اخرین صحبت شما رو میخوام بشنوم. اگر سوال یک دفعه باز تکرار کنید بارام صد نفهمید. بفرمایید شما آخرین صحبت های شما رو میخوایم داشته باشیم بدون اینکه وقت ضایع بکنیم. من پرسش نداشتم. صحبت های شما جمع بندی. دی افغانستان دی اقتصاد لپاره تر اوسه پورې د افغانستان امارت چې کومې لارې چارې په کار اچولي دي تر ډېر حده پورې قناعت بخښ دي، خو بیا هم د افغانستان اسلامي امارت ته هم د افغانستان پانګولو سرمایه ګزارانو ته په کار ده چې دوی کوشش وکړي چې راسې خپل هیواد کې پانګونه وکړي، او د افغانستان اسلامي امارت هم چې هغه راهکار چې د سرمایه ګزاران نور هم تشویق کړي چې داسې لارې چارې هم گارندی کی او تقویه کی. تشکر آقای نازک‌میر جارمل آقای مسئول اقتصادی و آقای عبدالجبار صافی رئیس اتحادیه صنعتکاران از حضورتون در برنامه و پایان محور شما سپاسگزارم.